مهربان خدای پر سپیڅلی نامه د کابلنیز د نوریدونکو السلام علیکم په دیله چې خو وخت ولرې درنو لیدونکو یو ځل بیا پر ټاکنیز نظام او پر ستونزو باندې غواړم بس ولرم د حکومت په ټاکنی د ټاکنیزو کمیسیونونو په اډانه کې د اصلاحاتو مسله چې د ولسمشتیزو ټاکنو د نوماندانو همغږي شورا وایي د ټاکنو قانون د تعدیل مسوده د هغوی له وړاندیزونو پرته د حکومت په خوښه چمتو شوې ده. د نوماندانو د همغږي شورا له لوري په خبره شوې اعلامیه کې راغلي دي چې په دې مسوده کې د کمیشنرانو د غوراوي میکانیزم د ټاکل شوې کړنلارې خلاف له منځه وړل شوې ده. ولسمشر صلاحیتونه زیات شوي او کمیشنرانو واکونه د قانون خلاف محدود شوي دي. همداراز حقوقي شنونکي بیا وایي چې د کمیشنرانو لرې کول د قانون له تعدیل پرته ممکن نه دي او د ټاکنو قانون کې هم باید داسې تعدیلات رامنځته شي چې قانون یې وړاندوینه کړې وي. له قانوني اړخه پراتلونکو ولسمشریزو ټاکنو پر میکانیزمونو د قانون پر تعدیل او د ولسمشریزو ټاکنو لپاره سکا د لورو خصوصا د کاندیدانو پر دغه ډول وړاندیزونو او یا هم د دوی پر دغه ډول تداخل باندې بحث کوو. له ما سره په بحث کې میلمه ده حقوقي شنونکی ښاغلی عبدالسبحان مزبا صاحب. په دې لچې تاسو مې هم ملتیا وکړي مزبا صاحب. ستړي مشي ښه راغلاست. هغه څه چې په ټوله کې مونږ یې د ښه والي لپاره ترسره کوو یعنی د قانون تعدیل د دې لپاره څه چې وضعیت بهتره شي پر داسې شرایطو کې چې اوس مونږ قرار لرو، لومړی پوښتنه او اساسي پوښتنه به مې هم همدا وي چې آیا د قانون تعدیل مونږ سم لوري ته بیایي پر دغسې اوسنیو شرایطو کې که نه بیا هم له بده مرغه ښایي سیاسي سلیقې ورکې وکارول شي. ډیره مهرباني. بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو او درنو کتونکو ته سلامونه او سهار مو بخیر. خا ګوره د قانون تعدیل یو ارتیا ده. هغه تفاوت چې د سماوي قوانینو او د موضوع قوانینو ترمنځ ده هغه دا ده چې په سماوي قوانینو کې تعدیل نشي راتلای ځکه شارع خدای تعالی ده، ولی موضوع قوانین باید تل تعدیل شي د ورځې له ضروریاتو پر اساس باندې رامنځته شي. خو په تعدیل کې یا په هر نور څه کې هغه څه چې موږ ورسره ستونزه لرو هغه دا ده چې اراده شتون نه لري. اراده په دې باندې چې ګټې خلکو ته ورسیږي، ملي ګټې په نظر کې ونیول شي، دا د دې سبب شوی ده چې موږ نن سبا له دې وضعیت سره مخامخ یو. د انتخاباتو د قانون د تعدیل په حق لازم باید دا یو څه ووایم چې د اوسنۍ قانون چې ده دا هم بنسټ یې غیر حقوقي ده، دا قانوني نه ده. زه باید داسې ووایم تاسو ته چې د اساسي قانون په 109 ماده کې بحث دا راغلی ده چې د انتخاباتو د قانون به په اجندا د ولسي جرګې کې حتی نه شاملېږي. نو کله چې اجندا کې نه شاملېږي دا په دې معنا چې قانون د انتخاباتو کې به دوی حتی بحث هم نه کوي په آخر کال. اوس نو دغه اوسنی قانون د فرمان په ترڅ کې نافذ شو چې ولسمشر د اساسي قانون د 9 ماده پر اساس کولای شي چې حکومت یو څه تصویب کړي، تقنینی فرمان، او بیا ولسمشر توشیح کړي. نو ولسمشر دا کار وکړه د دې لپاره چې بیرته قانونیت خواته موږ ورشو، ځکه موږ تاسو کوم توجه یاستو د ملي وحدت حکومت هم د اساسي قانون په نقص کې رامنځته شو، ولې دوی سره هوکړه وکړله چې بیرته به قانونیت خواته ورسي د دې په اساس باندې. نو په همدې اساس د انتخاباتي نظام اصلاح یو اصل و په دې ملي وحدت حکومت کې دوی وکړای شو او وغوښتل چې د همدې پر اساس باندې اصلاحات راولي په انتخاباتو کې. ولې له حقوقي اړخه که پرې ورباندې بحث وکړو نو دا اوسنی جوړښت د اساسي قانون سره په ټکر کې جوړښت دی، یعنی حقوقي جوړښت نه ده. نو اوس په دې د دې تر څنګه که دغه تعدیل راځي زه غواړم دا موضوع واضح کړم چې ګرچې تعدیل یو ارتیا ده ځکه په انتخاباتو کې ستونزې شته، په مدیریت کې ستونزې وي شته، دي تعدیل دی راشي، خو د یو حقوقپوه په توګه زه غواړم دا موضوع ووایم د خپلو هیوادوالو ته چې دغه اصل د ده چې ده منشه ده یوه باطله منشه ده.
انتخابات اوسنی قانون د کمشنران د جوړښتنه د اساسي قانون سره په ټکر کې رامنځته شوې دي. خودمون غوښتنه دا داده او دا وا چې دوی په دغه تعدیلاتو سره چې رامنځته کیږي په دغه فرمانونو په ترڅ کې دا په دې وتوانی کې چې بیرته مونږه هغه اصلي مشروعیت مسیر دې مونږ او برابر کړو. اوس نو پښتنه بیا قانوني پښتنه یعنی حقوقي پښتنه پر باطل منشي باندې بیا فکر کول او یا هم بیا تعدیل ول دا بیا مشروعیت پیدا کولای شي او کنه؟ نو اصل خو په حقوقو کې دا ده چې مبنا په باطل باندې باطل ده. دا یو نړیوال پرنسپ ده په حقوقو کې. ولې موږ هغه څه چې موږ خراب کړی وو هغه دا ده چې مصلحت موږ خراب کړی وو، ځکه نقص د قانون دلته په یو مصلحت باندې تبدیل شوی ده. معمولا بهانه هم داوی چې گاهی دوی به مصلحت کوي، ولی په حقیقت کې قانون نقص کړی، ځکه په قوانینو کې ملی اراده شتون لري. کاغه اساسي قانون د کاتیر قوانین ولا چې پارلمان کې مختشي ولا، نو په دې کې هیڅ شک نشته چې د ملی اراده او د یو نفر چې د ولسمشر د یا تر څنګه 25 کس په وزیران دی په کابینه کې د دو مفکورې د په ټوله کې تفاوت لري. نو دا یو عملی حالت سره مخامخ شوی یاستو مونږه مخامخ کړی یو. دوی د سینې د قصدي شوی دی، دوی ټول په دې شانه پیږي، ولسمشرم پیدا، حکومتم پیدا، چې دا کار د قانون سره په ټکر کې او کار ده. حتی په ملي وحدت په حکومت کې چې حکمه هوکړه وکړله، هغوی یو مورد چې قانون نقضېده هغه دا و چې دوی به ویلي چې اصلاحات به مونږ راولو. ښه، اصلاحات ته څه رقم راولي تر څو چې په قانون کې تعدیل رانولی؟ د قانون د تعدیل لاره په تا باندې بنده وله په هماغه وخت کې. یعنی هغه تیرو کمیشنرانو سره، هغه تیرو کمیسیونونو سره چې هغه څه وشوله، هغه ټول سیاسي وله. اگر چې زه دې طرفدار نه یم چې تیرو کمیشنرانو هم ستونزې درلودلې، انتخابات خراب کړل، ولی هلته باید اصل د مجازاتو په نظر کې نیولی، ولی د قهریې قوې نه استفاده کړې، ولی ځکه هغه ګونګ حالت د دې عامل شو چې نن سبا دې کمیسیونونو کې همدغسې ستونزې رامنځته شولې. او د مثبت وبخې ورته عمل به بیا هم تکرارېږي، یعنی قانون به بیا سیاسی اړخ نه تعدیلیږي، کمشنران به بیا هم د سیاسي ملحوظاتو له اړخه لري کیږي، نه له قانوني یا له حقوقي اړخ او پرنسپونو څخه. د مجازات او مکافاتو هغه اصل بدل ته بیا هم نه پلی کیږي، بیا به ناقص قانون مونږ ولرو. نو بیا ګټه څه ده؟ ګوره جبران صاحب، دغه قانون چې جوړیږي دا یو ځانته لړۍ لري، یو خاصه پروسه لري، د نړۍ په سطحه باندې دا څو مهمې مرحلې لري. تر ټولو مهمه مرحله یې د مسودې مرحله ده، دغه د درافت د قانون چې ده. د مسودې تر څنګه تدقیق باید شي، تدقیق تر څنګه تصویب شوي، تصویب نه وروسته مثلا توشیح او انفاظ او د نشر د دې خبره مسله ده. دغه مسودې نه مخکې یو قوي څېړنې ته اړتیا شته د قانون په هکله. په نور نړۍ کې قانون د میزونو تر شا نه جوړیږي. قانون لپاره قوي میدانی تحقیق کیږي او د خلکو نه غوښتنه کیږي. نړیوال متخصصین پکې ونډه اخلي، په ملي کچه دکتورین او قوي حقوق پوهان، اقتصاد پوهان، جامعه شناسان یا په ټوله کې دغه کسان پکې ونډه اخلي تر څو موږ یو قوي قانون جوړ کړو. اوس قانون ته د یوې پروژې په توګه ګوري، یعنی دغه پروژوي لیدلوری د قانون په مقابل کې دا تر ټولو یو عمده ستونزه ده، ځکه دوی د یو فرصت تر نامه ترې استفاده کوي. حکومت قانون واخلي، پیسې ترې له بهرنیانو واخلي او هغه بیا یو دوه درې کس را جوړ شي، د میستر شا فقط کاپی پیست کړي، د خپل نظریات پکې واچوي، هغه عملی مسایل ته په نظر کې نه نیسي. د دې تر څنګه د ارزونې بحث ده. او په خیده د ارزونې بحث په پټیک دلته اجازه مو سی وړي کبل ورو دغه طب بیا ان شاء الله د ارزونې په برخه کې تاسو نه ځنګړي پوښتنه وکم، تاسو به ان شاء الله تشریحات ولري. نواز ورور مو سره په لیکه کې را مهرباني سړي مو شي. خیر اوسې مننه تا او تا ګل مهمت سلامونه نه کې هلي وړاندې کوم. خو دغه په چرته جمع په تنوي خیر مناسب شه مهرباني مننه. لکه تاسو قانون په اساس خبرې کوي، کمیشن ټکنو پاړه بلې
ما وځه وره bale مهرباني نواس صاحب تاسو اړیکه را سرهشته اول خدای خبره ده چې د قانون خپل چې ده د قانون چې ده اساسي قانون یې ده وځکوي او بیا لوړ مقام له خوا تشکیږي او بیا په ټولنه باندې تطبیقیږي نو کوم تاسو فکر وکړو هر سکه قانون چې ده د ولسمشر له خوا چې کله تطبیق شي او وځ شي توشي شي نو باید ټول هغه څه هرکلی وکړو هغه په ځان باندې تطبیق کړو له بدبخته نه به زه ووایم چې په افغانستان کې هیڅ کله څو قانون ته سر نه ټیټوي په دې کې چې هر چا ته خپله چوکۍ مهمه ده نو دوی چې وایي چې تعدیل دې قانون کې راشي وکن سره بدلون کې راځي خو افغانستان کې څه ووایم چې دې ته څوک غاړه کېږدي چې بدلون دې پکې راشي یعنی د عملي کېدو اړخ تاسو ورته اشاره کوي چې خورا زیات ضعیفه ده او دلته نه دی عملی شوی دقیقا دا مسئله شته خو خصوصا د ټاکنو اړوند قوانین بیا تر ډیره حده پورې کومګ شاهدان یستو همغه تقنینی فرمان پر بنسټ باندې تر ننه پورې عملی دی دا پلی شوی ده خو بیا هم سیاسي ملحوظات په کشته دي ارزونه په برخه کې مثبت صاحب راغی چې ګویا دي ارزونه برخه بیا مهمه ده نو تاسو دغه اندېښنې ته به هم ان شاء الله د خبرو په لړ کې ځواب پیدا شي د ارزونه مسله تاسو یاد کړه کنه یعنی څنګه تر ډیره حد پورې د وروخ مسله هم ورکه مهمه ده یا د تقنینی فرمان په اساس یا د ولسی جرګې د تصویب او د ولسمشر د توشیع قانوني مراحل چې تای کی بل اخره تنفیذ شي او یا د تورته نور مراحل ولې د عملی کېدو اړخ بیا ډیر ضعیفې نسبت پر سیاسي ملحوظاتو خا ټول ټول هم داسونه دلته اندغه ده خو دوه خبرې ډېرې مهمه دي خادو ورور خبرې سمې دي ځکه دي او عادي وګړو لپاره مهمه ده چې یو قانون دی شتون ولري او قانون دی پلی شي او غل په مساوي توګه او په مطلقه توګه پلی شي دا د قانون د حاکمیت تعریف ده چې په مساوي او مطلقه توګه یعنی یو سانه توګه په ټولو باندې تطبیق شي خود موږ له آنده یو بس داده چې ګوري مونږه ولسواکي تمثیلو او د موږ مسولیت د ټولنې په مقابل کې داده چې دغه ولسواکي خصوصا د قانون د جوړونې او د قانون د حاکمیت داده په یو تخصصي او مسلکي توګه مختلف شي بحث د تخصص دلته داده چې اساسي قانون یو اتیا ماده ملي شورا تر ټولو ستره مرجع د خلکو د اراده د قانون د جوړونې په برخه کې په نظر کې نیولې ده همدغه ده چې په غیر مستقیمه توګه خپل اعمال د حاکمیت کوي چې اندغه وګړي دي او دایل ولسمشر نه اخیسته ده دغه قانون د مقننه قوه د قدرت د سیسره تقسیم شوی ده چې دغه 250 کسه چې دی په ټوله کې ملي شورا مشرانو جرګه ولسی جرګه دوی د دې صلاحیت لري چې قانون جوړ کړي اوس کچیرته دغه د قانون جوړونه د تقنینی فرمان په ترڅ کې راځي چې د ولسمشر تر ټولو غټه حقوقي نقض چې په دې دوره کې کړای ده همدغه چې په لاسهاو فرامین نافذه کړی دی او دا فرامین د ځینو قوانین سره په ټکر کې دي خصوصا د اساسي قانون سره په ټکر کې دي ځکه دغه نه هویا مامله کې هغه موارد مشخص دي هغه واجل حالت د ضروري حالت د پیوی میاشته کې دنه نه باید او ملي شورا ته د دې لپاره واسطه ول شي چې تایید او یا هم رد شي متاسفانه چې دا په نظر کې ندی ول شي د دې ترڅنګ د تطبیق مسله ده یعنی وادي وګړي لپاره ممکن دا تخصصي مسائل ډیر مهمه نه وسی ول دا ورته ډیر مهمه ده چې دغه قانون د تطبیق شي خو په چا د تطبیق شي په چارواکي د تطبیق شي ځکه په عام وګړي باندې خو تطبیقيږي په ما او تا باندې په نواسه باندې په نور باندې ډیر په سادهګي باندې تطبیقيږي که وادي فقره او جزء د قانون د موږ نه نقصي د موږ نه پښتنه کوي خو مهمه خبره دا ده چې دا د په کسانو چې ممثلین دي تطبیق کوونکي دي او چارواکي دي په دوی د ښه تطبیق شي او مطلقه توګه تطبیق شي دغه هغه څه دي چې مونږه ورک پیدا کړی دي ورک دي په دغه نظام کې معمولا ناقضین د قانون لولسمشر نه نیولای تر یو عادي لک لوړ پوری مامور پوری تر سیاسیونو پوری تر احزاب پوری اما اسلام موافق دی قانون دی زانونه هم د سګنلې دینه خو دوی هم دغه څه استفاده کوي دا قانون نه یو وسیله جوړه کړې ده چې فقط خپل منافع لپاره ترې استفاده کوي او مختصي اوس ګوري دغه د تعدیل بس دا وسره روان ده زله تعدیل سره موافقم تعدیل دی باید وشي
ځکه اصل دا ده چې قانون کله نافذیږي، قانون بیا ارزیابي کیږي، یو ارزونه یې داسې کیږي چې تر کوم حده مؤثره ده، خو په تخصصي توګه بیا د هغې نه پر اساس باندې دا د طرحه ورکول کیږي د تطبیق د تعدیل لپاره، تعدیل دې وشي. خو ستونزه دا ده چې دغه اصلاحات چې دوی یو ډرامه جوړه کړله په نامه د اصلاحاتو، موږ شاهدان یو. کله چې ملي وحدت حکومت اعلان شو، توافقنامه امضا شوله، د دوی یو اساسي بحث دا و چې اصلاحات به راځي. د دغه اصلاحاتو په لړۍ کې له اوله تر اخره دوکه وشوه د دواړو مشرانو له خوا. ده یو نفر شکریه بارکزی په راس کې راغلله، هغه باندې توافق نشو، بیا پسې هغه لرې شوله، هغه فرمان چې صادر شوی و، فرمان مثلا درې میاشتې مخکې صادر شوی و، درې میاشتې وروسته اعلان وکړه. نو دوه نیم کاله شاوخوا دوی په همدې رقم سره موږ وغولولو. کله چې تقنینی فرمان پر اساس باندې قانون نافذ شو، بیا یو کال شاوخوا د کمیسون دومره په یو تنبلی او یو لټۍ حالت کې و چې دوی هیڅ در سر درک معلوم نه و. موږ ډېرې چغې وهلې چې و خلکو دغه کمیسون وضعیت خراب ده، تاسو کار وکړئ. دا خبرې نه وي. دا هم هغه دغه دریو کلونو کې د دوی د ارزیابي پروسه تکمیلېدله، هغه ستونزې چې په قانون کې وي هغه ټول د په عملي کېدو کې ښکاري دي چې څومره په قانون کې ستونزې شته دي. دا ونه شول متاسفانه. اوس چې دغه تعدیل دوی اوس کوي، نو تعدیل ته د اوس موږ جدا اړتیا لرو. بلې، قانوني خلاګانې به چیرته وي کنه؟ د اوس لپاره څه چې موږ تعدیل غواړو، بیا به هم لمغه پخوانی قانون سره لسرنوش سره مخ شو چې د ولسی جرګې د تصویب لپاره به وګوي بیا د تقنینی فرمان پر اساس باندې د نافذ کیږي، او بیا به هم تر ډیره د سیاسي فشارونو لعمل هغه ډول ناقص قانون مونږ ولرو چې سبب بیا هم دغه قانون د بل قانون په برسل باندې بیا تعدیل وو. یا بل لیک اړیکه لرو، دا به وورو دغه مسلې ته بیا هم چل راشو. عمری صاحب مونږ سره په لیکه کې ده. عمری صاحب ستړي مشه، مهرباني. خیر، مناسب شه، مهرباني. محترم زما، د قانون نقض ریدل ارتباط کله چې اساسي قانون کې د انتخاباتو قانون وضع سو، بل اخره اغلا فار مسولین وکړول سول یا تعین سول، تر انتخاباتو باندې یو نظر اچوم. هغه وخت چې زیات تعداد خلک راووتل او رای ورکړلې، ولې بیا دا یو کس راځي چې ټول قانون تر پښو لاندې کې یو خارجي سفیر راځي، هغه لاس پورته کوي او دا ټول قانون تر پښو ایا دا د قانون نقص راغی که رانه دی؟ معلوم هم راغی. نن ولې کسان داسې چیغې وشي چې د یو ملک او د هیواد صلح هم پکې راځي، وینې مخنیوی هم پکې کیږي، او داسې یو نظر ورکول کېږي چې هغه باید د ټولو خلکو لپاره د قبول وړ وي. که چېرته په دغه قانون کې اسلامي مشکل نه وي او حقوقدانان، علما، فقها کینی، یو تخصصي ګروپ چې هغه کې پوهان وي، علما وي، حقوقدانان وي، دکتورین وي، فقهایي او جید علما د افغانستان د کې ناسي، او یو بل ته په یو ښه فضا کې قناعت وکړي چې دغه د اسلام سره ټکر نه ده، دا ټکر ده، دا ټکر نه ده. عمری صاحب په مجموع کې دا قانون چې کوم، عمری صاحب اجازه راکړئ، په مجموع کې دقیقا چې قوانینو کې ستونزه شته اجازه راکړئ، بخښنه غواړم، زمونږ بس نن په ځانګړي توګه د قانون د ټاکنو د قانون د تعدیل په اړه ده. دقیقا چې په ټوله کې په قوانینو کې ستونزه شته، او یا هم ډیری ستونزه بیا د عملي کېدو په اړخ کې شته. زمونږ اساسي قانون تر ټولو په شکلي لحاظ او پر محتوایي لحاظ باندې تر ټولو ښایي ښکلی قانون وسی، حتی ویل کیږي چې په سیمه کې هم تر ډیره حده پورې ساری نشته. ولی کله چې بیا د عمل ډګر ته راځو، بیا خورا زیاتې ستونزې ورسره مخ دي. یعنی قانون درته ملامت نه، بلکې موږ زورواکي او یا هم عام افغانانو هم تر ډیره حده پورې ملامت وسی. مننه کوم. په مجموع کې به انشاءالله چې د اساسي قانون پر ځینو مواردو باندې به هم انشاءالله مثبت ځواب ورکړي. فقط یوه لنډه دمره ته تخنیکي همکاران اشاره کوي، د وقفه به ولرو، بیا به راوګرځو انشاءالله. Thank you.